بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دا سپینغر پونتون د تیپ پونزی قدرمنو محصلینو زمنگا نن درس د حجری په یو داسې اورګانیل باندې دی چې دی اورګانیل ته منگا میتوکاندریا وایو د دې په هغه بنیادی اساس باندې کو غږیږو یا وخت چې کله میتوکاندریا کشف شوه او د ده وظایف کشف شول نو د میتوکاندریا په اړه باندې علماو ډیر نظرونه لرل په وظایفو کې به هم راځي د میتوکاندریا د تشریح نه به هم دا خبره معلومیږي چې د علماو ځینې خبرې د دې په هکړه باندې صدق وي هغوی ویلي چې میتوکاندریا د ډیرو وظایفو درلودونکي ده تقریبا دا کوم مواد چې په میتوکاندریا کې موجود دي دا کوم وظایف چې د میتوکاندریا دي او دا کوم فنکشنونه چې میتوکاندریا پر مخ باندې بیایي د دې نه دا معلومیږي چې اصلا میتوکاندریا په حجره کې یوه ځانګړې حجره ده یوه ځانګړې حجره ده خو یو وخت علماو څېړنه وکړله چې په حجره کې یوه بله برخه هم شته دی چې موږ ورته هسته وایو چی ورته وایو هسته موږ ورته وایو او موږ د هستې دا تعریف داسې کوو گر چې هسته په حجره کې یو ګرد جسم دی خو د حجرې ټول حیاتي بیولوژیکي وظایف پر مخ باندې بیایي نو کله چې موږ د حجرې ټول حیاتي وظایف د هستې پورې تړو نو بیا میتوکاندریا دا د حجرې یوه برخه ده یو ډیر قوي ارګانیل دی چې په نه موجودیت کې حجره له منځه ځي او حجره داسې له منځه ځي هغه وظایف چې په میتوکاندریا کې یا د میتوکاندریا په وسیله باندې اجرا کیږي هغه وظایف د نه میتوکاندریا د نشتون په موجودیت کې به نه وي نو چې کله نه وي په خپله باندې بیا حجره له منځه ځي نو ځکه موږ وایو چې پخوانیو علماو چې کوم نظر ورکړی و او دا نظر داسې و چې میتوکاندریا عیناً یوه حجره ده ځکه عیناً ډیرې وظیفې پر مخ باندې بیایي بیا علماو اتفاقاً ویلي چې نه دا اصلا د حجرې یو داسې ارګانیل دی چې تقریبا 55% فعالیتونه د حجرې د میتوکاندریا په وسیله باندې پر مخ باندې ځي ځینو علماو 50% ښودلي ځینو علماو 55% فعالیتونه ښودلي دي نو همدا علت دی چې هغې علماو ویلي چې نه دا عینې کټه مټه یوه حجره ده بلکې بیا یو وخت د ډیرو نظریو نه وروسته بیا یې د حجرې یوه برخه وګڼله چې دا د حجرې یوه برخه ده نو ځکه موږ وایو چې اصلا میتوکاندریا دا د دوه یونانی کلمو څخه جوړه کلمه ده چې میتوز او کاندریا میتوز په خپله باندې رشتې ته وایي او کاندریا دانې ته وایي خو په حجراتو کې فرق لري په ځینو حجراتو کې د میلې په شکل باندې میله داسې یو ساختمان به وي داسې د میلې په شکل باندې داسې د میلې په شکل باندې یو ساختمان به موجود وي په ځینو حجراتو کې بیا به داسې د ګردو دانو په شکل باندې وي د څه شي په شکل باندې به وي داسې د ګردو دانو په شکل باندې به وي په ځینو ځایونو کې یا په ځینو حجراتو کې به داسې د ډکو په شکل باندې وي په ځینو حجراتو کې داسې بیضوي شکل دی باید عربي کلمه ده په عربي کې هګۍ په معنا د باید په معنا د هګۍ خو بیضوي ساختمان لکه هګۍ ته ورته یو ساختمان یا په ځینو کې د رشتو په شکل باندې یو ساختمان موجود دی چې دا یو نامه باندې یادیږي چې دې نوم ته میتوکاندریا وایو چې ورته وایو موږ میتوکاندریا موږ ورته وایو مګر شکل فرق کوي خو وظایف فرق نه کوي د شکل په لحاظ به فرق ولري موږ وایو چې د شکل په لحاظ د میلې په شکل د ګردو دانو په شکل د ډکو په شکل بیضوي شکل رشتوي شکل مګر وظایف فرق نه کوي د وظایفو په لحاظ باندې فرق نشته دی په 1913 کال کې یو عالم را پیدا شو او دا عالم د اوتوار برق په نامه باندې یادېدو اوتوار برق اوتوار برق د ډیرو معلوماتو نه وروسته په ثبوت باندې ورسوله چې میتوکاندریا یو څه وظایف لري چې هغه وظایف په حجره کې نورې برخې نه لري یو د هغه وظایفو نه چې میتوکاندریا یې لري هغه څه شی دی وایي چې په سایتوپلازم کې میتوکاندریا دا د اکسیجن یا موږ وایو د تنفس مرکز دی د څه شي مرکز دی د تنفس مرکز دی میکانیزم باندې زه انشاءالله په روان درس کې دې په هغه وظایفو باندې چې غږیږم بیا د دې میکانیزم درته تشریح کوم چې څنګه د تنفس مرکز دی
خو د تنفس مرکز د سیده چې موږ وایو چې په سایتوپلازم کې یوازې مایتوکاندریا ده چې اکسیجن زیرمه کوي او اکسیجن اخلي. په ټول سایتوپلازم کې یوازې په مایتوکاندریا کې به اکسیجن موجود وي، په نوره یوه برخه کې هم اکسیجن نشته دی او اکسیجن نه وي. خو که موږ د نوري مایکروسکوپ په وسیله باندې وګورو، ظاهرا مایتوکاندریاګانې یو له بله سره فرق لري، مګر د وظایفو په لحاظ باندې بیا یې وظیفې سره څنګه دي، وظیفې بیا سره یو شان دي. د کیمیاوي جوړښت په اساس باندې هم مایتوکاندریاګانې یو له بله سره څنګه دي، یو له بله سره یو شان دي. د کیمیاوي سټرکچر یا د کیمیکل سټرکچر په اساس باندې هم مایتوکاندریاګانې یو له بله سره څنګه دي، یو له بله یو شان دي. راځو منګه په سایتوپلازم کې هم خبره کړې و چې سایتوپلازم دوه برخې لري، یو د سایتوپلازم د اکتوپلازم برخه ده، بل د سایتوپلازم د اندوپلازم برخه ده. د سایتوپلازم د اکتوپلازم برخه هم ویلې و چې د حجروي غشا د نننۍ برخې سره په تماس کې ده، یا د انټیګرال پروټین د برخې سره په تماس کې ده. مګر موږ وایو د سایتوپلازم داخلي برخه چې ده، هغه موږ وایو د هستوي غشا سره یا د نیوکلیر ممبران سره په تماس کې ده. د نیوکلیر ممبران سره معمولا موږ وایو وصل ده. دلته هم که موږ مایتوکاندریا ته وګورو، مایتوکاندریا دوه برخې لري. یو د مایتوکاندریا خویا برخه ده، یا موږ ورته سموت برخه وایو، خویا برخه موږ ورته وایو. په عضلاتو کې هم موږ سموت مسل لرو، دلته هم موږ سموت برخه لرو، خویا برخه لرو موږ. او یو د مایتوکاندریا تاو خوړلې برخه ده، داسې ګونځې لري، پیچیدګي لري، وتلې او ننوتې برجستګۍ او برآمدګۍ لري چې معمولا د کریسټا په نامه باندې یادیږي. دا تاو خوړلې برخې د څه په نامه باندې یادیږي؟ دا د کریسټا په نامه باندې یادیږي. خو د دواو کریسټاو ترمنځ ساحه چې کومه ده، یعنی معنا دا چې د یوې کریسټا او د بلې کریسټ ترمنځ دا کومه فاصله چې موجوده ده، دا فاصله دا د میټریکس په نامه باندې یادیږي، یا دې ته موږ میټریکس هم وایو. اوس وایو چې میټریکس څه شی دی. میټریکس درلودونکي د ډیرو مالیکولونو او انزایمونه ده، یعنی ډیر مالیکولونه او انزایمونه په ماتریکس کې تولیدیږي. بشمیره ډیر مالیکولونه په ماتریکس کې څنګه کېږي تولیدیږي، انزایمونه په کې تولیدیږي. چې مایتوکاندریا موږ وایو دوه ډوله انزایمونه تولیدوي، یو دا چې انزایم تولیدوي، بل دا چې کو انزایم تولیدوي. اوس وایو چې انزایم څه شی دی او کو انزایم څه شی دی. موږ په انزایم او کو انزایم باندې خبره کوو، وایو چې انزایمونه څه شی دی. د انزایمونو لپاره یو خاص تعریف داسې لرو چې انزایمونه هغه عضوي کتلستونه دي چې کیمیاوي تعاملات ګړندي کوي. یوازې لکه د هاضمې د سیستم انزایمونه نه، لکه د انسان په بدن کې بعضې وخت کې کوم کیمیاوي فعالیتونه چې دي، دا کیمیاوي فعالیتونه هم موږ وایو چې د انزایمونو په مرسته باندې ګړندي کیږي، فعالیت شروع کوي، فعاله کیږي، اکټیو کیږي. یو مثلا دوهم راځو موږ د کو انزایمونو په ارتباط باندې خبره کوو چې کو انزایم څه شی دی. کو انزایم یا کومک کوونکي انزایمونه، کومک ورکوونکي انزایمونه، یا فعاله انزایمونه هم موږ ورته ویلی شو. قدرمنو محصلینو، د انسان په بدن کې بعضې ویټامینونه فعاله نه وي، خو کله کله د کو انزایمونو په مرسته باندې بعضې ویټامینونه فعالیږي. که چېرته د انسان په بدن کې کو انزایمونه موجود نه وي، نو بعضې ویټامینونه نه فعاله کیږي. نو کو انزایمونه په مایتوکاندریا کې موجود دي چې د ځینو ویټامینونو د فعاله کیدو سبب کیږي. که چېرته کو انزایمونه په بدن کې نه وي، نو بیا بعضې ویټامینونه نه فعاله کیدل. نو کو انزایمونه په معنا ده چې کومکي انزایمونه دي چې بعضې ویټامینونه بدن ته داخلیږي. نو د بدن ته د داخلېدو په صورت کې بالاخره موږ وایو چې دا ویټامینونه د دې کو انزایمونو په مرسته باندې څنګه کیږي، دا فعاله کیږي. دې ته موږ کو انزایم وایو. نو یو انزایم وایو چې په مایتوکاندریا کې موجود دی، یو کو انزایم وایو چې په مایتوکاندریا کې موجود دی. انزایمونه مومینه چې عضوي کتلستونه دي چې کیمیاوي تعاملات ګړندي کوي، لکه د مثال د پیپسین انزایم دی، د تریپسین انزایم دی، د کیمو تریپسین انزایم دی، د امایلیز انزایم دی، د تایلین انزایم دی، د زایمیز انزایم دی، او همدارنګه نور عضوي انزایمونه. یو چې دی معمولا کو انزایمونه دي. کو انزایمونه بیا د دې سره فرق لري. په دنیا کې به تاسې مطالعه کړې وي، کو ایجوکیشن، مختلط تعلیم، د ښځو او د نارینه وو ګډ تعلیم. یا کو ایجوکیشن معنا دا ده چې په صنف کې به زنانه هم ناست وي، نارینه به هم ناست وي. دې ته موږ فعاله تعلیم وایو. نو د کو ایجوکیشن نه مقصد دا دی چې څنګه موږ فعاله تعلیم وکړو په هغې نړۍ کې. مګر دلته د کو انزایم نه مقصد دا دی چې هغه انزایمونه دي چې د نورو موادو سره کومک کوي تر څو نور مواد فعاله کړي، یا د نورو موادو فعاله کوونکي انزایمونه په بدن کې. نو مایتوکاندریا د انزایمونو او د کو انزایمونو درلودونکي ده. دویمه خبره، من تقریبا په سایتوپلازم کې د یولسو ساختمانونو په ارتباط باندې خبره کړې وه چې یولس ساختمانونه به په سایتوپلازم کې درلودونکي د غشا وي. په دې کې ځینې ساختمانونه دي چې هغه ساختمانونه ممبران لري،
او ځینی ساختمانونه ممبران نه لري یا ځینی ارګانیلونه ممبران نه لري او ځینی ارګانیلونه ممبران لري. دا چې مایتوکاندریا یو ډیر مهم ارګانیل دی او دومره پیچیده وظایف پر مخ باندې بیایي، نو دا د یوې غشا په وسیله باندې پوښل شوي او دا غشا چې ده دا د انبساط او انقباض قابلیت لري. یعنی په غشا کې د پلکسور او اکستنسور حالت موجود دی. اکوم چې انټی ګناستیک مسل حالت په عضلاتو کې دی، یو د بل ضد عضله هغه کش کیدونکي عضله، دغسې موږ وایو چې په غشا کې هم قابلیت د څه شي دی؟ قابلیت د انقباض او انبساط شته دی، چې غشا به هم قابلیت د انبساط او د انقباض لري. بنیادی خبره بل ځای ته راځو. دا خبره به انشاءالله په وظایفو کې هم ثبوتومه چې مایتوکاندریا یو داسې برخه ده چې په مایتوکاندریا کې د اکسیدیشن عملیه صورت نیسي. د څه شي عملیه صورت نیسي؟ د اکسیدیشن عملیه صورت نیسي. یعنی معنا داسې، هغه غذایي مواد سی شپږ اچ دولس او شپږ او هلته اکسیجن موجود دی، په کاربن ډای اکساید باندې، په اوبو باندې او په انرژۍ باندې بدلیږي. نو اکسیدیشن نه معنا دا ده چې هلته غذایي مواد سوزیږي. نو د غذایي موادو سوزیدل هم معمولا موږ وایو دا په مایتوکاندریا کې څنګه کیږي؟ رامنځته کیږي، ځکه د غذایي موادو د سوزیدو د وجې نه په مایتوکاندریا کې د حجرې د فعالیتونو لپاره نوي فیصده انرژي تولیدیږي. څو فیصده انرژي تولیدیږي؟ نوي فیصده انرژي تولیدیږي او دا نوي فیصده انرژي د حجراتو د فعالیت لپاره تولیدیږي. موږ محصلینو ورونو یوه خبره کوو او هغه داسې وایو چې که چېرته د حجراتو د فعالیت لپاره کافي انرژي ونه رسیږي، نو د کافي انرژي په نه رسېدو کې حجره مسمومه کیږي او له منځه ځي. نو په مایتوکاندریا کې نوي فیصده انرژي د حجراتو د فعالیت لپاره سرته رسیږي یا راپیدا کیږي، ځکه هلته د اکسیدیشن عملیه صورت نیسي. وخت کې چې د اکسیدیشن عملیه صورت نیسي، نو د اکسیدیشن د عملیې د صورت نه په مایتوکاندریا کې نوي فیصده انرژي راپیدا کیږي، چې تر څو د حجرې ټول ارګانیلونه د دې انرژۍ په وسیله باندې ښه فعالیتونه وکړي. بلا بنیادی خبره دا ده چې په مایتوکاندریا کې د اکسیداتیو فاسفورلیشن عملیه، اکسیداتیو فاسفورلیشن عملیه دا ډیر مهمه عملیه ده چې دا په مایتوکاندریا کې صورت نیسي. په مایتوکاندریا کې بر علاوه د دې وظایفو ویټامین بی شپږ، ویټامین بی دوازده، ویټامین کا او همدارنګه د پینټونیک اسید کو انزایمونه موجود دي. په مایتوکاندریا کې په پراخه پیمانه باندې پینټونیک کو انزایمونه یا پینټونیک اسید کو انزایمونه موجود دي چې دا د حجرې فعالیتونه پر مخ باندې بیایي. راځو یوې بلې اساسي برخې ته چې دا خبره ما مخکې وکړله. تاسو وګورئ قدرمنو محصلینو چې په هیڅ برخه کې آر این ای او ډی این ای نور نشته دی. آر این ای په سایتوپلازم کې یوازې رایبوز بل آر این ای دی چې په رایبوزوم کې موجود دی او ډی این ای په هسته کې موجود دی. مخکې مې چې کومه خبره وکړله چې یو وخت مایتوکاندریا علماو داسې وویلې چې دا د حجرې یوه داسې برخه ده چې حجرې پنځه څلوېښتونه تر پنځه پنځوسو فیصدو پورې فعالیتونه پر مخ باندې بیایي او هغوی ویلې چې دا په حجره کې یوه بله حجره ده، یوه ځانګړې برخه ده چې دا ځانګړې برخه باید ځانګړې مطالعه شي او د حجرې جلا شي. بلکې بیا نه وروستنیو علماو وي چې مسله هستو پورې نښتې ده. نو ځکه موږ وایو چې په مایتوکاندریا کې تاسو وګورئ آر این ای موجود دی، په مایتوکاندریا کې ډی این ای موجود دی او په مایتوکاندریا کې رایبوزوم موجود دی. نو کله چې آر این ای موجود دی او رایبوزوم موجود دی، نو بیا خو په آر این ای کې پروټین جوړیږي. کله چې ډی این ای موجود دی، نو بیا خو ارسي خواص انتقالوي، ځکه ډی این ای یا ډی اوکسی رایبو نیوکلیک اسید چې دی دا نو بیا د ارسي خواصو په انتقال کې مهم رول لوبوي. نو ځکه موږ وایو چې مایتوکاندریا د ډیرو وظایفو درلودونکي ده. مختلف انزایمونه په مایتوکاندریا کې موجود دي چې د دې مختلفو انزایمونو په مرسته باندې مختلف پروټینونه رامنځته کیږي. مایتوکاندریا او حجره ډیرو زیاتو پروټینونو ته ضرورت لري او د ډیرو پروټینونو موجودیت یوازې او یوازې په مایتوکاندریا کې. څلوېښت ډوله انزایمونه په مایتوکاندریا کې موجود دي او دا څلوېښت ډوله انزایمونه په مایتوکاندریا کې معمولا موږ وایو چې د مختلفو فعالیتونو د سرته رسولو لپاره کار کوي. همدارنګه موږ وایو چې د مایتوکاندریا په ژوند باندې خبره کوو، لکه څنګه چې د حجرې نور ارګانیلونه یا نورې حیاتي برخې په منظم ډول باندې جوړیږي، دغسې مایتوکاندریا هم په منظم ډول باندې رامنځته کیږي. تقریبا منځنی عمر یې لس ورځې دی، اوږدوالی یې لس مایکرونه دی او سوري د لسو نه تر پنځوس مایکرونه پورې دی.
شمیرې په مختلفو حجراتو کې مختلف دی، لکه د لیور سیلز چې دي یا د ځیګر په حجراتو کې شمیر حتی تر زرو نه هم زیات دی. نو قدرمنو محصلینو ورونو، ما څو خبرې کړي. یوه خبره مې دا وکړله چې د حجرې د تنفس مرکز دی. دوهمه خبره مې دا وکړله چې 90% انرژي دا معمولا موږ وایو په مایتوکاندریا کې صورت نیسي. انشاءالله په وظایفو کې به اوس درته تشریح کوم که ژوندو تر دې پورې چې د دې درس نه عظمي استفاده وکړئ. خدای جل جلاله دې توفیق درته درکړي. ومن الله التوفیق، کورم ودان.